من کې به کله خسته اخلاق راشي دول اسکار باید موږ تاسو وکړو د اسلام دین دول اسکار موږ لویلې دي که زموږ ضرورت کې خسته اخلاق لې په به اخلاق له ضرورت نه وي کې څه کې اول الحیا د حیا په کتیو حدیث تاسو سره یو ترمذی کې بالکل په دې ځلې ځان لولې کوي حیا دې ته نشو ویل کېدلی چې سړی په یوځای کې روان دی او بس په سر صادر راواچو دا ډېر حیاناک دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا څلور کارونه چې په چا کې په ورځ قیامت د حیاناکو په سب کې دا راوچتېږي کنه د شرمېدلو انسانانو په سب کې راوچتېږي اول سر او په دې سر کې چې کوم اندامونه دي دا قرآن او سنت برابر استعمالېږي که غلط خپل سترګې وګوره خپل ژبه وګوره خپل غوږونه وګوره خپل دماغ وګوره خپل پوزه وګوره کدا په دسی ځای کې استعمالېږي چې الله رسول باندې خوشحالي کې ته په ورځ قیامت کې د حیاناکو په سب کې راوچت شي که پردې زنانه لګوري او بد نظری کوي او بل کوي او بل کوي پیغمبر فرمایي د قیامت په ورځ باندې ته شرمېدلې خو سر سره خپل ځان ته دی وګور دویم چې کله انسان د خپل نفس حفاظت وکړي د نفس حفاظت په دوه طریقو دی یو دا چې انسان دل حرام مال وردنه نه کوي او دویم دا چې سړی ځان غلط استعمال نه کوي زنا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا صحابي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه یو ملګری دا غلام او چرته دمونه کړی واغه خرج راوته او په دې خوراکو کې ټول ارزش استفرا کړو یزما بدن کې حرام را نشي دویم حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د دوو اندامونو زمواري چې ما لره کړې د جنت زمواري یو د دوړو جام مبارک چې هغه جبه ده او د دوو ورنونو مبارک چې هغه خاص اندام ده او درې مرګ یاد ولته غره چې موږ پرون ورځ څومره مرګ یاد کړی زه څلورم د قیامت تذکره دویم التواضع عاجزي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام عاجزي قاضی عیاض په شفا کې او امام ترمذی په خپل سنن کې ذکر کړی دا چې مزل به کو څنګه به کو شیخ صاحب ان شاء الله په اخلاق کې تاسو له وای د ملګرو په دې مابین کې ژوند څنګه کو د رب العالمین په وړاندې به چې بندگی کو لسنګ خوراک به په کوم طریقه کو کله به خو په څه کې نه سوچا ورته یا رسول الله د څه خوراک ولې کوي وې زه غلام يم د غلام غوندې خوراک کوم فتح د مکه کې لزر مجاهدین سره دی یو طرف خالد ابن ولید بل طلب زبير بن عوام بل طلب ابو عبيده بن جراح او بل طلب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لكن دا خپل تندي دي پالان سره مده شي نجلي کړه او د سترونه وخت کتلی حیا امنه دا الله نه پکې حیا وا دي له ویل شي عاجزي مونږ به دومره کوخ پی به پړ شي ته په ایمان دي ماته پټول عمر کې پی پړ شي دي عائشه ورته ویل یا رسول الله ته الله معاف کړي وسه د الله شکر گزار بنده نشم ما باندې څومره احسانات الله کړی دي دریم اساسی بنیادی صفت از صدق دی برای که یو حدیث تا سلوه ایم صدق چه معنی؟ صدق دی تا ولیکی گی چه انسان ظاهر و باطن برابر کی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ابن ماجہ کی روایت تی پر روایت دا ثوبان دا اللہ نبی فرمائی چه پورز قیامت زمان پا امت کی و بازی انسانانی دمرا اعمال بیکڑی لکه دا غرون پا اندازا خو الله رب العزت به ټول برباد کی صحابه ویل یا رسول الله داخل څوک دی د مانځه په ټیم کې مونږ کړي د روژې په وخت کې روژه نیولې د دعوت په وخت کې دعوت کړي د حج په وخت کې حج کړي د جهاد په وخت کې جهاد کړي پیخه سوا چې مخلوق مناسو لکه چې تاسو مخې لایم نو یو رقم ته عمل به کوو خو چې ځان له بشو د دې عمل ضد به کوو چې په ارچا کې دا صفت موجود شي پیغمبر فرمایي کړه د غرغو دي عمل ولې نه کړې ټول الله بربادي دا یو حدیث موږ تاسو لپاره کاپی شته دي اول زه به ته بیبل اری اوس پدې ګورې موږ کوو کني کوو کوو حج لزو کنه زو روزه نیسو خو چې خلک وړاندې شو خلک وایي چې دا شیخ الاسلام ابن تیمیه دی او چې به ځان لوشو دغه عمل واغه عمل دی بل سره چې مخامخ کې ټکر دی ورو بده زمن چې څومره کړنه او عمل شوی دی پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي هغه ټول برباد شو صدق دامن ظاهر باطن برابر کا تاسو سره مې دا عادت زلم مې دا عادت کور کې مې دا عادت په سفر کې مې دا عادت په حاضر کې مې دا عادت د شپې مې دا عادت د ورځې مې دا عادت
څلورم من په هغه وخت کې د خسته اخلاق ولا جوړیږو او خسته اخلاق به ولرو چې کله په من کې رافتی. سفیان ثوری نه چا پوښتنه وکړه رافت څه معنی؟ د تورې په ځای کې توره استعمالول، د قلم په ځای کې قلم استعمالول، د اسلحې په ځای کې اسلحه استعمالول، دغه کټګوري او درجه بندي چې هر څوک کوي دله به خسته اخلاق الله نصیب کی. و الا که د تورې په ځای کې قلم او د خبرې په ځای کې توره استعمالوي دې سړی ګوره بد اخلاق لري به موږ به دا وپیژنو، ترتیب برابر کو. زمونږ استاسو په دعوت او په جهاد باندې کله کله دا ثمره ظاهري مرتب نه شي، وجه څه ده؟ چې موږ ټوله بې ترتیبي کړې ده. پیغمبر چې کله مکه کې اوسیږي تاسو ان شاء الله ژوند ذکر کی، درې سوه شپېته بوتان په اغیزه کې د خپل مونږ جاري ساتي. خو چې کله مدینې منورې ته راغی اسلامي ریاست یې برابر کړې، قواوې پسې بوتلې، یو په دې نظام باندې والو لاندې به راغورځو او بیا به ویل چې حق راغی باطل ختم دی، باطل نو نشي ټینګېدونکي. زه وګوره د هغې نه وروسته به زور کوه. پنځم، موږ په هغه وخت کې د ښایسته اخلاق ولاد جوړېږو چې کله په موږ کې صبر موجود وي. صبر صبر متعلق خبره اوس نه کوم، خو دومره به ووایو چې درې قسمه دی: یو په طاعاتو باندې صبر، یو په مشکلاتو باندې صبر، او بل د ګناه نه صبر. په طاعاتو باندې صبر څه معنی؟ اذان وشو چې حي علی الصلاه و حي علی الفلاح، ایا ما ته رښتیا هم د کامیابۍ ځای راغلو که نه غلو؟ که راغلو بس پوه شه په دې باندې چې تا صبر وکړي. صبر په مشکلاتو تاله تکلیف مکلیف پوره شي، نو جزې پسې کوي که نه کوي؟ امام احمد صاحب چې کله دشمنانو ووالو، هغه په آخر وخت کې زویرګی کوو، نو دې بچي ورته ویلې عبدالله وی د تاوس مې دا خبره اورېدلې ده چې دا کم سړی زویرګی کوي، وی دې باندې الله خپه کیږي. احمد صاحب هغه زویرګی هم بند کړي چې په دې الله خپه نشي. ما ورته وګوره په سر باندې در نه ټول جهان را خبر کړي. صبر عن المعاصی دا معنی چې ګناه سره موږ مخامخ شو وروسته شو. ليس الور كالكف، پیغمبر فرمای دا تقوا نه ده چې ته په جمعه کې به تور مثال ناشې جنا ناروا ده، غلا ناروا ده، رشوت ناروا ده، چې بل پیل وسره مخامخ شو د الله رضا په خاطر وروسته شو، دغه تقوا ده. شپږم، هغه وخت کې به موږ د کیسته اخلاق ولا جوړ شو چې د الله عز وجل په دې بندگانو باندې موږ رحمت وکړو، شفقت. بني اسرائیلو کې یو کس هغه په سپي باندې شفقت کوي، د انسان ډیر پاهشو، الله عز وجل یې دغه شفقت د وجه نه چې اغلی اوبه ورکړي جنت ته دا بوتله. ولې بله ښځه په پیشو باندې ظلم وکړي، بند کړه خوراک وسا کې پې بند کړي، الله عز وجل د جهنم په طرف باندې بوتله. وم ښایسته اخلاق به موږ باندې هغه وخت کې الله را پیرزو کی چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملګرو وقار په زړه کې ولرو. صحابه کرام هر ورځ موږ تاسو درس کې دا وایو چې الله دې اسلام دشمنان موږ تاسو له متوجه کوي نه په مناظره کې. که موږ له دې شي ویلې چې تاسو کې الحمدلله محمدی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټوټل شو مرګري دي پیغمبر باندې علیه الصلاة والسلام په مکه مکرمه کې هغه کم صحابي دي چې ټول نه اخره مړ شوی دی، په مدینه منوره کې هغه کم صحابي دي چې هغه اخره مړ شوی دی. که موږ له څوک وایي د پیغمبر کاتبان څو کسان دي، د یو بالر په باره کې څومره موږ مهارت لرو چې دومره لوبې کړي دي، دومره بالونه کړي دي، دومره دا کار کړي دي، د یو سندرغاړي باره کې څومره معلومات لرو، په دومره وخت کې پلانې سینما کې د سندرو ویلې، دومره سندرې سب شوي دي، بیا پلانې ځای نه لاړه. لیکن موږ دا نه پیژنو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کاتبین د وحي څومره وو. شان د صحابو پیژندل پکار دي، صحابه ډېر اوچت شان والا دي. اتم، من به په هغه وخت کې د ښایسته اخلاق ولا جوړیږو چې بې پېدی کارونه کې ځان بند نکو. یحیی علیه السلام وړوکی بچی دی، انډیوالانو ته مطالبه وکړه چې راځه لوبې کوو، وی موږ دیره نه یو پیدا شوي. منهاج المسلم کې واجب واقع لیکلي قاصدین کې، یو سړی په لاره باندې تیردو، پردي بنگلې له وکړه چې دې باندې به څومره روپۍ لګېدلې، څومره وخت به جوړ شوي. متصل د خپل ځان له متوجه شو چې اے نفسا، د پردی بنگلو حسابونه د سره دي، د پردی تجارتونو حسابونه د سره دي، او ځان سره دي حساب نه دی کړی. نفس نن تعالی سزا در کوم، یو کال سر په سر در باندې روزه نه سم. موږ ټول ورځې د پردی څو گاډي واخستو، څومره بنگلې جوړې کړې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي
من حسن اسلام المرء دي انسان دي اسلام دو خبر نه وخه بيدار چې بي پېدي کارونه کې در سره باید موږ تاسو ځان مصرف نکو نه هم موږ په هغه وخت کې د کیستا اخلاق ولا جوړيږو چې کله موږ مسلمان سړي باندې بدګماني ونکو شر ظاهر لګوري زید عمر بکر کې ظاهر کې او مسله د موږ باندې حکم کو نور الله لپاره ده لسم من با اغه وخت کې د کیسا اخلاق ولا شو چې کله موږ د حسد نه ځان وساتو ابن عثیمین د شیخ الاسلام ابن تیمیه نقل کړی رحمه الله حسد دې ته ویل کېږي چې نعمت الله عز وجل چاله ورکړي دی او ته ارمانو کې چې الله کله به ته اخلي خو نیک اعمال دشي د منځ وړي لکه چې څنګه دا چاړه راوالي وخت په ختم کې اول حسد په اسمانونو کې ابلیس کړي اعلان قابل کړي دی تا په الله باندې اعتراض کړي ایولسم من په هغه وخت کې د کیستا اخلاق ولا جوړیږي چې کله موږ د خپلې ژبې حفاظت وکړو جبا عبد الله ابن مسعود فرمای هر څوک په زندان له ضرورت ولري خو په ټولو کې چې زیات زندان له ضرورت لري هغه د انسان جبا ده تاسو مرګ دې له ور کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په جهنم کې اکثر خلک لوکړي شوی د ژبې د وجه نه لوکړي شو امام زهبی سے فرمائی چھو عالم لچا اوی ویلی چھو پہ انسان کے با تقریبا سو مرزونی وی اتزرا خود وزرا نہ سو و نہ نوی مرزونی علاج پہ دی خبر اگلے چھو خبر جبا کانٹرول کا خبر جبا ہم قلادا ہم بلادا پختانم دا ہوئی او دورسن در رب العالمین ندعا وقتل اثراتی سی دی تندے پر آخا یو خلق اندہ خلق لنیکی ورکول تقیل ویلی دخل کو غیبتون نکول دارک استا اخلاق و علامات